शुरू कौम पनामा दा खुदे चिलवे बखुन के ओ मेहरबान दे ददे महफिल ददे बरखे डेर इज़्ज़तदार मशर जमा उस्ताद मंस के नास्त जमंग डेर मोहतरम अबासिन यूसफ जई से रागले जमंग द अकीदे और द नजरिए मशर तीखो वर्द मिलमा वे खुजखो वर्द मिलमा नशम वेले जकत दा अर्स दागी दला सुनो तूफीदी जनाब हशम बाबर से रागले जमंग प्रोफेसर से द पेखबर पुनतुन पमंग के नास्त ढेर अहम द गनी दराना गानो बल मशाल रागले जमा खुएं दे ढेर इज़्ज़तदार जमंग दाकिदे और द नजरिए मशरान डॉक्टर सुहेल साहब जमा द तंजीम घड़ी द पाटे वर्करानो द तंजीम मशरानो द पी एस एफ और द यूथ डेर इज़्ज़तदारो गुलालो द टोलो नावल खुजता सो टोलो था द कोरबा पेस फर्दन प फर्दन द गनी खान बाबा द दे तलिन परवज गनी मेले त परात लो हर कले वे ग्रानो मशरानो और ग्रानो रुणो ता सुठोलो तलम दे चिदा जमंग द बाचा खान द ट्रस्ट द कोशिशु न दी और दा यो तसलसुल दे चपदे तेरो दो रुनो के मंग शो रोकड़ो चे संग मंग द बाचा खान बाबा द वली खान बाबा तलीन मानजू दगा से मंग द गनी खान बाबा तलीन हम मानजू और हर काल कोशिश कहू चपत नवी तरस के सनवे शेख पल काम तेश को नजनन मशकूरियम द खपल टीम द ट्रस्ट द आमिर आलम द इमरान और दे रुणो और द खुंदो कम चे दे काल जमंग द बेखी नवे कॉन्सेप्ट चे द गनी रंगुना चूंकि द गनी खान बाबा यो तसवर यो शकल द यो आर्टिस्ट प शकल के डेर वाजह अप्रोत थे नमंग वे चमंग दे माशुमान उला या दखपले द दे खौरे जवानान उला औ जीना कोला द मौकावर पूछे पदेर वस दखपल हुनर रंगुना दल तबाजा खान मरकस के द गनी पर रंगुनों के मिलाऊ की और इनशाला दखपल अड़ा खाम अखपल सखवारी करे द कम चे द पोजिशन वाले दी अगीला होम और कम चे हिस्सादार दी अगी टोल लबम होम स्तासो दाड़ा खा इंशाल्लाह सना से इनाम वर्गो ग्रान रुनो गनी खान द जुंद योडेर वसी तस्वीर दे और दा तस्वीर सड़े द जुंद यो हिसे या यो शोबे पसे नशी तड़ले दागा द टोलो न लवे हुनर खुवर था नशु वेले खुदा क्रेडिट बे मोर और प्लार तजी चे दाग इलम त सड़ी पूरी पता के वक्त के फाइन आर्ट्स की डिग्री अगश्ते दा दिनी इलम ए कड़े दे और ब्याह चूंकि पता के वक्त की चीनी शुगर इंडस्ट्री बीखी नवे रागले वा नुतले दे उदागे इंजीनियरिंग होम कड़े दे ब्याह दुनिया था गनी खान बाबा था मख खोल दे ची तालीम और इलम तश पस्कुल और मदरसा के ना हासिली दागा टूल उमर मशरान की सकई डिग बे द किताबों न डको यो गाड़ चे बरात न डिग बे तश को और अगबे वापस डक को ब्या बकली द लाड़ पपे खबर लाइब्रेरी के दे खबर है तो सोचो के पपे खबर लाइब्रेरी के दस किताब नो पाते पागे वक्त गनी खान दे अगवेली नहीं दागा तो चुंद द्वे मले शोभा चिजमा उस्ताजो पर नजर द यो सियासी वर्कर पर नजर निको बाचा खान जमंग द तेरिक रेबर दे नरे दे तेरिक उड़ुम्बने खुदाई खिदमतगार गनी खान बाबा दे
چې خپل پلار سره څنګه پسنګ د ځوانې د نو ځوانې د نوی ځوانې په عمر کې پدې تحریک او پدې عقیده روان پزړه مضبوط په مزغو ځان ته لیونې په مینه مین د بابا د عدم تشدد فلسفي په خپل قام په پښتو مین چې د لوک او د لوس تر دې حده پورې چې نن کو زه او ته خپل ملي ترانې ته ودرېږو نو دا تحفه هم موږ ته د هغې غني خان بابا نه ملو او موږ فخر کوو موږ فخر کوو په دې تحریک چې دې تحریک د غني خان په صورت کې د هغه نه پس د دنیا شاعران لیکوال د پښتنې خاورې له ورکړي دي او غني خان باید چې موږ د دای نه رو چې د بابا د آزاد مدرسې د عثمانزو ړومنې طالب علمانو کې غني خان راځي پلار سره چې پکرځې دو نو د باچا خان طریقه دا و چې د جمعات کې خبرې کولې نوی خدا خیال کری نن سبا یو سٹیج سیکرٹری یو تلاوت کئی یو خبر کئی نو غنی خان بوی ورلا دا سٹیج سیکرٹری توب کو او ولی خان بابا دے خودیو بخی اغا بوی تلاوت کو او پلار بے بیا خبر کولی بیا دے احساس تکو رے چونو منی جرنیل دا اتمانزو ٹاکلی کی گی زمان غلطی کی خو زمان پا خیال چی پا قام شاخیلو دا جرنیل چی دا اتمانزو بازار ترازی نړومبنې سلوټ باچا خان څوک ودرې غني خان ودرې ویته ودرې کا نړومبنې سلوټ په ورته ته کې زکه چې دم مشر زوی دی د دې لپاره د دې دنیا جهان ته ټولو نه لوی علم بردار دا خپل زوی دی نو وی چې دې شاخیل ته سلوټو کې نو ټول قام په ورته سلوټ کې بیا تاسو ګوره د سن 37 انتخاب راځي پدې خورا پدې تاریخ پړومنی ځل الیکشن راځي غنی خان زمنګ د نظریه د خدای خدمتګارې تحریک ممبر پاتې شوه دی او څنګه دا سړې او لوی دریابو نو د اسمبلی یو وړه واقعه درته کوم زما د پاکستان والا یاران به خپکیږي خو تاریخ چونکې تاریخ دی کو څوک په خپکیږي او کو خوشحالي کی خبره وکاو وی چې په پارلمان کې به قلم محمد علی جناح صاحب اترے دو دے خبر ہے تا سوچو کے پا پارلیمان کے چی بوی کلم محمد علی جناح صاحب اترے دو دو چی بوی تقریر شروع کو نو دو بوی وی چی آئی ایم ہیر ٹو ریپریزنٹ دا مسلم کمیونٹی آف دا سب کانٹیننٹ زو دلتا دا پاکو ہند دا مسلمانانو پا نمائندگے کے والاڑم نوی غنی خان بتلایا سوچت کہ جی آئی ایو پوائنٹ آف آرڈر نوی جی سپیکر پا ورطاو قتل چی یس مسٹر غنی نوی دے با پاسے دوی دبا ویچ آئی ڈونٹ نو وٹ آئی ایم ہیر فور پوئے پہ نشوے جوڑے دبا وی جواب کو چیز پتے نہ پیگم چیز دلتا ستناستے ما دا آگے تقسیم دا پا انگریز دا تلو آگا ٹول اخوارے کے دا غنی خان بابا دا دے تاریخ چیزا هر پختون ته بدا ویم د ځړنا چې څنګه بطور د مسلمان په موږ باندې د خدای فریضه ده چې موږ د قران مجید وایو او پاغه د ځان پوي کو نو بیا بطور د پختون د دې خاورې او د تاریخ په موږ دا حق جوړیږي چې موږ د بادشاہ خان کتاب د ولی خان کتاب ضرور وایو او چې پدې خوره پښتو ځان پیژندل غواړو پښتو کول غواړو نو د غنی کلیات د هر سنه مخ کې هر ماشوم ته پکار دی چې وی وی او ځانن پی پویږي زکه چې زمونږ ته ریکلا د دې تنه شاعر نشي ملاوي دی زباید چې د وینې تړون لرم زما خبره باغه سي نخ کاری خو الحمدللہ زمنګ دا سے مشران منګ له خدای را کړی دی چې دنیا په لګیا دا او پی ایچ ڈی نه بکیږي ز بخپل خبره په مادو د سترا غونډوم ز یو ځل بیا مشکور یم
د مشال خان بالخصوص چې د خپل پروگرام د روانو د ملک نبار خو زما په وینا د خپل پروگرام ډیلے کو او خواهش وکړو چې نزل د بز ضرور راځم نو زه مشکور یم چې د غنی خان د نوسی په اس اغا دلته په دې ورځ د دغه کور نمائندګي کوي مشکور یم یو ځل بیا د ټولو مشرانو کوسمات ګډ الفاظ مې ویلي دا غې معذرت کوم ان شاء الله دا رنگونه برواني دغه غد نظم چې مخامخ لیکلې ده دا به تر قیامت پوری چې چغې وای اجل مولا ته اوره او کناوره چغې وای اجل مولا ته اوره او کناوره دا سړی په 93 کې په حق رسیدلې ده تش خوره نه د غنی څنګه بشي خوره په 2020 کې پښتانه یاده زبردار نه اجازه تو غواړم د غنی خان بابا په دې نظم چې زما د زړه ارمان دی زما ډېر خوښ دی او زه زیاتر تاسو به زما د خولې نه دا په تقریرونو کې اورېدلی وی خدا اوس د غنی واوره په صفا ساده پښتو کې مال ناراضي خبرې په چلول او اشارو کې وی ما ته سو مغل مغل کې رک مغل او رک کور دی ولې نوم دا غناخلې چې د نن په وګو سور دی د پښتو لار صفا ده پک اس سوک نہ پریوزی ہر پختون دے عمل پلار دے خوچ یرت نوزی وی اے زمان ننگی علی قاما ولی پروتے پئی روکے دا چا یرا نن خانی کئی ستا دا پلار نکو جروکے تا نیر شو چی او وقت کے لکا باغ ڈک ترناوے ٹول جہان دا جڑش پوا تی ستوری دا سباوے دا دے سرو ٹکرو لاندے پٹلوے خزانی دی دا دے خور تندر جوڑکا پا پختو کے دا کمال دے دا خٹک دا نرے گرے ہر وقت خوشحال خوشحال دے وی وی چې غیرت توره تلاړ شي د زمری نه جوړ گیدړ شي چې غیرت توره تلاړ شي د زمری نه جوړ گیدړ شي د گیدړ پشان جون تیر کی د گیدړ پشان دې مړ شي د تاریخ زړه کې روحانه استاد حسن منارې وې اوس هیرو ل ذکراله چې لایق د هیرې دوی دا چې پروت په کوې کې تب ناست په سر درو وې خدا اوس ته غنی ووره په صفا ساده پښتو کې مال ناراضي خبره په چلولو اشاره کې ډیره مهرباني وسه